مانو ما سفت وزیرستان میرانسا سره متعلق دي مونږ رجستریشن ته راغلي یو مونږ اوس رجستریشن نه کړلو خو بله ورځ چې مونږ چا کړي رجستریشن د چا شوی دی که نه بیا به چې په سیمونو کښې به درته پیسې ښه راځي او بله ورځ مونږ ته چې کله مې سیم کښې ښه راغلو میسیج راته راغلو چې بیا مې وړلو هم نه دوکان ته هغه وایي چې نه دا خو به بنو کښې اخلی دلته بیا هم نه کېږي که نه چې چا ته ورځي کله یوه خبره او کله بله خبره یوه خبره نه وي دې ګرمۍ ته وګوره په دې ګرمۍ کښې نه دی وي چې دا چې کم دوکان باندې درته راشي لکه ایزي پیسه باندې شو څه باندې درته راغلې او بله ورځ هم نه پیسه باندې راغلې که نه او مونږ چې کله ښه ورلو کوډ مې ورته وښودلو هغې وایي چې نه دا به بنو کښې اخلی دا دلته نه کېږي نه ورکوي هسه دروغ دي پیسې ورله نه ملوېږي دا څه دروغ دي میسیج وکړي خو پیسې درله نه درکوي علي مې نوم دی میرانشاه نه راغلي یو سیم ملو شوی دی خو صرف دې دپاره ملو شوی دی چې مونږ یې په جیب کښې کېدو نور راته یوه روپۍ هم پې نه ده ملو شوی سهار چې راپسو پشمني نه مخکې اول موبایل ګورو چې میسیج راغلی که نه دی راغلی خو زه چونکې دا خبره دلته بار بار کومه داسې خاندان دي چې هغو لس لس سیمونه مخېستي دي او ویل کړي دي نو زه چې دلته دا کلیر کول غواړم چې دا سیم چې کم دی دا د خاندان په نوم نمبر باندې دی نو که فیملی ټری په دغه کې یو وي او هلته بدل وي نو هغه آلریډي ډوپلیکیټډ کیش شو دا سیسټم اټومیټیکلی دا سیمونه بلاک کوي دا جی دلته رجسٹریشن چې وشي که نه جی د رجسٹریشن دلته خو اټومیټک ریکارډ نشته که نه په هغه ټایم باندې دیو لکه خپل کور والم نه نباسي او هزبنډ یې میل سایډ ته نه ننوځي چونکې د فیمیل دپاره مونږ دا کرایټیریا نه دی ایښي چې تاسو کډونه ښایې فیمیل مونږ سره په کویو جوړو نه لاین جوړوي ا ډایرکټ رننوځي دلته کښېني دی ویټنګ ایریا کې د دې ځینه ډایرکټ ځي رجسٹریشن لا نو چې هغه څونه هم دیو رجسٹر کېږي هغه اټومیټیکلی هلته زمونږ سره شیر کېږي ترو ډیټا بیس مونږ هغه پخپله فلټر کوو لکه یو یو خاندان پاتې شي جی لکه کو خزی او خاوند دواړو کړی نو د یو به کینسل کېږي د یو به پاتې کېږي که چېرته بچی او پلار یې کړو نو د بچو به کینسل کېږي د پلار به پاتې کېږي طریقۂ کار داسې دی چې څنګه تاسو سیم ایکټیویټ کوي جی پر روانه یو هفته کې به دیو ته ایس ایم ایس وشي اوس تقریبا چې په پشاور کې کم 4662 خاندانه رجسٹر شوي دي په دې کې تقریبا 2500 خاندانو ته د کیش ویډرال میسیج ورسېدو د زونګ یو میسیج دیو ته وشي چې راشي ستاسو پیسې را رسېدلې دي دا پیسې تاسو د ټایم پی ټک شاپ نه زونګ فرانچایز زونګ دفتر یا د عسکری بینک د کم یو برانچ نه په پاکستان کې په کم ځای کې ویډرال کولی شي